چې دا سوق دی سوق ندی او کمزې نه راغلی دا څه خاص کوی نه پیژنم او ناظم سی براته وی چې زه پیژنم او کنه بابا ډیر خیال کوی چې چالم کور ور کوی تا هی معلومات کوی چې سوق دی او سوق ندی و پارس کیا وی بابا او ګمړ ډیر سختی شروع کړی دی نا پیژنګلو خلکو دا کور پکاره مو نه نه عمرانا دا خود دا علاقه کسته هر سړی پیژنی خو چې دوی کار سکی بچه دل شدو رو بودو بیا ور کالی اصلا رو بوسم اصلا شما جی؟ دادی ورشا بچه دلتا سر کارتا او زیو جنازه را غیلی وای گاڑی تو ادری گا داجی جنازی لذی گورے لالا تا تما سل زلے میں لی جما ترا جولی مو آیا مو آیا ما تب راج ہوئے راج تک جلا ٹول گلی ما تا راج ہوئے مجھے تا سورا ترا جولی ہوئے کنا نو ټول نمبر را خرابي کړ غلیشي د راج بچیا د ځان له درته شارو خان جوړ کړی دی اوره که شارو خان جوړیږم او کنه او جهانگیر خان خو به جوړیږم کنه یا بچی جهانگیر خان به بیا جوړ شي خلاصه دې ورو سره د کار تور درېګا او سرکار کسب هم کول غواړي او د دې کور کرایې هم ورکاو اخر کاو بس نموري غره پرې جوړو ته مو سوګي دې غره زنه ښه یا بچي کو بس چې زه هیرو جوړې دل غواړم او چې کله په فلمونو ډرامو کې راشم نو خلک به وچی دا نه غچولو ولا زمینی اے دا هغه سموسو ولا زمینی ها ولې شي دا هیرو بچا دا دې ته ټول ټولې هرتي دا ته تامت زانه هیرو جوړ کړي مخکې شه او درې کې ټوپې راواله ولی حمزه ټیک ته چته زما د تر زی خو ستا سره داسې یوازې بهر نشم ګرځې وی ولی زکه چې زړه خلکو خبرونه ډیر یاري او هو وفا دې خبر چې ستا په ذهن کې اوسم کم سوچ پروت دی چې تی هر یو سوچ غني حمزه خو د خلکو خلې سوک نشي بندولې د دې وجې نه زه خلکو کره غم خادې لنظم خیر دې کنه وفا زما د زړه د پاره دوا کوا چې موډ می جوړ شي زو هم ځه نچی زو Thank you.
کی جدا غنوی کرایدار زویم تاسو لمه کور کرای روړی خراکا یارا دلا تر راجو میں دم رفخ خرا دم رفخ خدا والله چ سم لے ونے کڑے ما یہ دا خود ظالما دیگه دا لیوان توب سخبر دا اصف را دیخونه دا پایدا دا ترو لور دیده دا ترو پا رکلی علا تا وایا چه خبر و سرو کی او دا لیده و باری پا رکلی علا پا رکلی علا تو وایا او سم دا تنبر و گبین ده سکه ما پی پرسه سا دیگه دا پرسه دو سخبر دا دلم چا کرا نزی دانند یغی کرا سنگ زلرو چل شو اسی ماویل آنی چه لار بشو او بیبینو چه سنگ خلق دی سکی او سنگی ٹیک دا سواق بزار ازگار تو ور بشو کاکا جی لار می دو خودیو بخی دا مرگ نیر سور دی مخی را تویلیو چه در ترپ و کور که ستاس و سامانه
شابه کنه ظالمه څومره انتظار مې ورته وکړو د کور نه په کومه بانه راوتی یم شور مه کوه ظالمې تا ته څه پته ده زه هم د خېټې دړ په بانه راوتی یم یعنې زما هغه مشر ورو خو جلاد تی جلاد هر وخت یې هغه له په مرۍ چاړی اخلي اسی تک اپنے دا رخ خو زمانم راج ولی رے او خلق را تر ډیر مینینا راج وی راج نو بیا د سیو غنا چې راج ته وفا دی ایم بالکل راج وفا دی سچا دوری په ما کو راج لکه د طوفان په شان را لی او لکه دوچ پان دی ځان سره یوړم هم دا حال زمان دی وفا غچا رشتیا ویلی دی چی مینه سوکی نا مینه بخپلو شی نا تا دا زان نخبر شوی او نزا او دوان دا مینه پا یو داسی سمندر لاحو شو چی دا غی ایس کنار نشتا خو ما میستو دا کارات چی دا ستا دا مینه نبغیر جونده نشم پاتی که دی او زم ستا دا مینه نبغیر جونده نشم پاتی که دی وفا دا دې ورکړې ده بس خبره مې کار کړې نه ده خو پلار په وړوکواري خپل واره ته ویلې حمزه سسو چودو کتلی تو او ما سرا او کنا دا زیم او دا کالج دی تو جوڑ بیا دا خپل ترلون پا خیالونو کی ڈوب شوی ریده مانا مونگ پسیو او تا پسی یادکا حمزه یادکا گم لگوم تو کدا سرا کوم یار موری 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 دیر میں خواہ داب کوئی بچی دا سکے دا دے کم سوچ مزہ ہوتا رہ گئی ولی موری بد نہیں ہوئی سو کہ بد دوں نوے نو خود اومو نوے ولی موری گورا بچے اخوار کلشی وی جنے دا او بیا پا وڑو پالی دا تر دجوی سارا رشتہ شوی دا او بل اغی دا دولت خاوندان دی دا دولت او پا محلونو کی ہوسی او منگا پا جنگڑا کے او غد دا اغوی موری اگا چاویلی دی کنا چی منو دا جنگڑے او دا محل پیسلے نمنو دیر و ملنگانو شازادگی پا نکا کردی دی دا طولی ہوای خبری دی بچے منگ لد خبل سادہ سر اخپی غزول پکار دی او بیا خبل
بل حیثیت پہ جنگل پکار دی او ہو موری حیثیت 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 صحیح صحیح میں سے نہیں دینا زکا بھی دینا صرف وفا بھی دینا وفا بس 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 او بچیا تتا سنگا پوئے کا چیزا ما مرتا مالا نگواری وہ چی داور کلیشے ویدا او بیا دا مالدار خلق تی او ستام دا یقین دے ستاپ لگتا مالا نرہ کئی زکا چی پوڑکواری روارتا ویلی نو بیا با کی گی سب یو کار کی دیشی کم کار رازا چیو تختو سدر دا نیلم قدم شی سب و تختو آو راج زی حمزہ لور کردی خو سما حمزہ ندیکھوا راج زما تخ وخی او کتا ماسر تختی دو تا غار نیک دی و زبا خودکشیو کم موفاب تا سی مو آیا چه تا زمان پا مینه که دمرا لوی قدم اغسطو تا تیاره نظم ستا پا مینه که ستان روش سنیل ما تا منظوره دا نو بیا کل راج بس لگ انتظارو کا یل کا جاویرا تا خوی روز زمان سار براشم تو خدای ظالیم پورا دری ورازی دی تیر اکرلی ولی خیر خوب او خان جی نکور سا پریشانه وی زکی سار شم خوز پریده دا خبری زور شو و زمان ملمانه رازی اغیر دا لگو درگا زور شا حمزا جلالا حمزا یو څو ورځونه ډېر پریشانه پریشانه ښکاري ولې خیر خو دی که نه نشتا پتہ نہیں لگی چی چرتا لاغا او خوگ والبانو تل تر گاونڈیانو کرا چرتا بتلی را بشی اگا چی چرتا
تنزی زمانہ تفوس کے ننی ولی داسی اکڑلو زمازنہ ٹیر رکی تے دے چمگا ون کی تفوسو کا اور زب پاروک ترین کوم کی لیشی چال دیتے لی تیر خان ہلو السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام فاروقا اسی ماوی چھ وفا استاسو کرنے لے در گلی کنا نا ولی وفا سشوا نا نا دلتا بنا چا کر دلیوی رابشی وماوی استاسو کرنے در گلی دلتا خوند در آگلی کاکا جی تو کوشش وکی اسی نچے نا نا بچے نزیس خبر نشتے وکه صحیح کړه نو زه بیا تا خبر کړم پیغله جینې چم گاون کې چا کرتلل راتلل څه خبره خو نه ده کنه این استاسو د سیدولی په دوی راځولی باندې شک چې تاسو تاسو ماشما هغه کړی شک نه لري سپیکټر صاحب یقین دی یقین لسه جواز پون سپیکټر صاحب د تلو په وخت کې چالي دلی دي فاروق صاحب تاسو هیڅ پروا نه کوي تاسو رپورټ درچو او زه سیدولی او دغه زوی تو تفشیش تا پر تانی تر آوارا دیر اخر انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب سنن چه زرک دیشی خوب ہوئی زکر چه دا زمان دی عزت مسئلہ دا ضرور ضرور پولیس دیستا سو آوام دا پارا داجی دا خبره په ټول کلی کې لکه د ځنګل د اور خوره شوې ده دا نه منم چې راجولي دا عزیز خان لوی بوتلې ده خو زه یې منم زه یې منم نه تې څنګه منې لیونی شوې دي څو داجی ځکه چې راجولي د دغې جینې د رشتې غوښتو دپاره مور ته مې هم ویلي وو خو تا زه نه یم خبر کړې ما وایي ما ورته انکار وکړو نو ستا د خبرېدو هېڅ ضرورت نشته اوس ته وپوتېولو کوم ضرورت نشته تمبر را واخله او تماشې وغږوه ځکه چې زوی دی دلې پته کړ پردې لویه بوتلې ده او که ستاسو د میندو که د اولاد په سرکشۍ کولو کې مرضي نه وې چېرې به هم د پلارانو د عزت جنازې نه وتلې چېرې به هم یو خاندان په معاشره کې د خلکو د نظره نه پرېوتې او
کتا خبر رشتہ کنا نو تا چلا گانے او تو کس تا مت کول نشی تا کنے او تا کور تم پہ گل غانی راج موږ ودلته رالو چې بهار وزي د ځان ډیر خیال ساته اسې نه چې کلي کې چاته دا پته ولګي چې موږ دلته یو وفا اوس موږ تاسې زیاته راغلي یو چې دا هو پیریانو ته هم دا پته نشي لګېدې چې موږ کم ځای یو اوس د وفا نه راج څوک هم نشي جدا کولی اوس دلته صرف د وفا راج راج دے کنا پرید خان جی چزم پہ ورشم بس دغت دوانے کافی دی پرید چی خیگو تماشا گورا تماشا زوی دی سشو زوی قسم پخده چی تیل در بانده چوم از پزون دی ما تا اسمتا نشتا چه غیچر تا دی وایا وای چی رور دی سشو سشو رور دی ما تا پتا نشتا ما تا نشتا پتا نیشتا ما دا پتا نیشتا ما دا ترلور حمزا صرف ستا دا ترلور نا ستا چن غلا هم دا سبا ستا چن دے پرن لما ستا سی آنی دا کو سپرا گر کری دی فارو کا مسئلہ دی چاہتے ریکا تاسو کوم بلب جوړ کړی تاسو پاکستاني سو چې دوه غریبانان راګر کړی دي انسپکټر صاحب خیر دې لکانو بس برداشت نه ونه شو دا کار د دوی نه دی دا کار د پولیس دی او د دوی نه تفتیش کول د پولیس کار دی هم پتا کې برکار کوي بوزی تانه کا The police lost the laadal baaki kar sama de sama Hey mai ma gvir cheta re to pa kutu mera re kana nu kimi kimi bekam وے مګه خپل لود کې می کې می کا چټوله اس پر دوه لکارو سره نه ګرځي یو واسه نماز وې مګر ما وا تاس وې ګرم دې زکه چا غلط پسی کوسی ترا غلو او د کورې بوتي لیدا او زماز وې په بلی جنې پسې ولې نه تلو ستا د لور ور سره سره را ټوله ټوله شپه ور سره په موبایل لګیا وا زماز وې خو د کار او روزګار خو کې نو نه را نه ما خبر بس ته هغه نه سينو یاریګا چی پا کمار ستازوی زمون گوتو در آغی او اوز زمان دا پورا چی ما خام پوری دا پور تاسو خالی کری زب از که خواری ستازو دا مالدار لور سدی خود چی لگه هندی خبر اخوا دی خواشی نکور را تا خالی که تا ما خام یاده زبیر تا اوز پا دی سات خالی کم پا دی سات کا صفا صفا حل راتا وایا سوی دی چرتا تلی دی او جنی چرتا بو تلی دا گنی تا پولیس دی ٹنڈو ترڑی را خپت ہو لگی دا کورا سیبا تا
داسې به کوم پلار وي چې زوی به غلط قدم اوچتوي خو پلار به یې مرسته کوي ما ته به هغه معلوم وي او زه به یې نه راولم دا په ما څه تېرېږي ستا خو به ورسره رابطه کېږي که نه په موبایل باندې یا په موبایل یې خو هم باندې سر که موبایل یې میلاوېدی نو مونږ به په هغه ټایم راوستی وی صیبا مونږ ډېر غریبانان یو مونږ پرېږده چې خپله خواري مزدوري وکړو ډېر خراب شو کاکا تا سره زما هېڅ زور زیاتی نشته بس عزیز خان باندې جرګه وکړه او په روغه کوله باندې مجبور کړه بس دومره به دې په خپل خاندان کښې نه رسوا کولم تا خو زه چا ته د سترګو د لګېدو پرې نښودم پته نشته چې نظر دی او که ازار دی زما خو په خیال او په خاطر کښې همدا نه وه چې زما اولاد به ماته دا ورځ به ماته جوادا تیرا خمر غیبر سر ندا اولا روبه غوڑو گنا لکا ماته او تا ته هم ویم او دې ملګري ته هم ویم مه ورځه راج مه ورځه پته نشته چې دا څوک دي پرېږده وړی چې څوک هم دي ورځم چې څه وایي څوک یې تاسو تاسو خو مونږ دلته چې ته نه یې لیدې او مونږ دلته نوې نوې راغلي یو دا څوک ته دا مې کور والا ده مونږ هم د دې ځای یو که څه خدمت وي څه ضرورت وي تابېدار یو جي بسم الله الرحمن الرحیم عزیزخانه د دې جرګې خبره ومنه د دې ګردونو او مرګونو نه علاوه نور هېڅ هم نه جوړېږي د دې سید ولي وروڼه او ورېرونه تا ته په جرګه راغلي د دې خبره ومنه او عزیز خانه مونږ تا له په جرګه راغلي یو مونږ تا ته سوال او محنت کوو او دا منو چې بدې کړي د ستاسو یو مفي ډېر کورونه د فتنې نه بچ کولی شي عزیز خانه بله روغه خبره دا ده چې هلک هم ناکوېدن کړی او جینې هم ناکوېدن کړی تاسو مهرباني وکړئ دا خو دې خپل نصیب و چې نکاح کړی ده تاسو معاف کړئ ویم دا د معافۍ ټټوم په سوري وتړئ معافی معافی زما په کتاب کې نشته ولې چې اخر زم پښتون یم څه قام لرم قبیل لرم عزیزان لرم سبا به م په دې کلي کې خلک مالا سترګو له ډکې راوړي ویم که په ګوتو راغی نو ټوکړې ټوکړې به کم درله ټوکړې ټوکړې ټیک تاسو مالا په جرګه راغلي یئ زه ستاسو خبره کته نه شم غورځولی خو کاکا جی ټیک ته زه به هغوی معاف کړم خو په یو شرط په کوم شرط عزیز خانه چې هغوی به چېرته په هېر هم دې کلي ته نه راځي او زما مخې له به هم نه راځي او مونږ ته منظوره ده خو ما ته منظوره نه ده ولې چې یو سړی دې راپاسي او هغه دې زما په عزت پورې خندا وکړي ولې ما دې په خپله علاقه کښې د سترګو د لګولو نه وباسي او زه به هغه معاف کوم هېچرې نه هېچرې نه خو دا زما فیصله ده فاروخه خو نه منم زه ستا دا فیصله
بد دعا کے چلیس خان زمان خبر اخصت اونو غردولا اللہ پاکتے والا دی اجر ورکی ہے بھائی لکے جوادا تا دی دا خبر اون اکڑا کما خبر آغا لکا آغا جی دے آغا رض موچلی دلیو آو آو سا خبر دا لکا منگم خبر اوے کنا دغه لکه خبره ماړه وراړه منګم خبره وکنه ها ورځ مې ولکو جنې لیدلو و جنې نه ده سم قیامت ته قیامت چې دلی دو سره سړې لیونه کوي کوم زه ده یار زه غراتو خا یکنه دا حل ته اوس نه ویني ورا ویلی نو به غرا باندې ملاقات پر شو ما تم داسې ښکاری لك دا جنيرة تختولي دا كنا وي كذاتي بي نداخ كار انا دا چاپلارم دشي باش بولي خدا جي تانا پدولي واچو تيك دا جي دا پنجاب دي تمون خو پختاني و كنا امالو زيغالا كانو تا خيال نوا او وفا زخنام چي مون دا سي پريد بلي راج مون لپيوزي وسي دل دير نبي پكا اسي نچرتا وا ګلون وا چرته ځان له ځان له چکر وه مونږ له خوند ځان سره چکر راکې کله څوک یې تاسو وا جی وا خپل د مر سره ملاقات شو دومره زره خو میره وای کنه تاسو ویل څه غواړې او زمونږ لار مو لونی وا وا د ظالم ځا چې تا ته وګورو نو د ځان نم نه پرت پیدا شي دومره خپل جنې ځان سره ګرځي چې لیونی دې کړو دا سبق واس کرے تاسو کې خو د سر انسانیت نشته په له خور مور نه لوي چې پر دوه تور سره داسې په لار کې ودریږي لکه دا چې یاغستان و دا ظالم بچا دا نه دا کم پرستان نه رستره من خو دم په سوچ کې واچولو تاسو کې خور غیرت نشته د غیرتو دل تو دریګه د دیو په دې بل چې په یو پریشانی وا کس په سو مې سودا ضرورت نو ماته وای حال جی کيو نظر په امر لا راکړي نو ډېر بخوي اما کوا ما خام نه لزر په وای لا لا کو تراو کنا زګر لا کړه ما ټکرا کو اوس په هر کوي چې حمزه نه کوم جنې ور کړو هغه به یو سموسو ور د زوی سره لاله او موږ هیڅ نه کو هم په دغه اور کې خو زم سوزم زم او خیر اوس په سره زم بله لوبه کوم هغه څنګه لاله سید ولی او
داغ زوی شاولی بویشتل غاری بس خلالا داغوی پویشتو سرا کاکا جی بانده بسا سر پریوزی اثر پی پریوزی کنا داغو ما پاغی وشی زکا چو زوی تینا لور بوتلینا اس با پی کیاغی شرمیگی او منگا من به تماشا کو تماشا لالا بیا خدا او موز لگول پکار دی راجولی پلار رور دی بیا خمدا خاص مکدا دا جی راجولی دی بہت ضرور پیدا کو او چرتا دی کلی نیا باولا میری کورونی تو زکا جی پر تو پوری بدر پدر گرزی بچی چکم دیم راجولی دی کورونی وا انت به منګم کړه یو څو نو دلته سموټ کو نه لیکارلې اللهم بخا ما په جرګه کې په قرآن باندې روغه کړی بیا ما غ بخلی دي بیا زه د قرآن د پاسه څنګه د سیر حرکت وکړم بیا ستاسو خیال دی چې دې قاتلان څوک کیدی شي زه سوې لشم انسپکټر صاحب کیدی شي زمانه را ګیردو لپاره بل چا دا چل کړی استاد سو افیشل اسلام سره خو بیا موږ تاسو ته راتلو ضرورت راغی ضرور ضرور دیر لوی سوچم کړی د ترز بیا چې سید ولی او د سید ولی زوی به مرکم او دا به په مونږ شي مونږ به د پنځه تختې ته وخیجو بالکل د ټیکوې د ترز بیا زمونږ مشن هم دغه و نو بیا دوکه شوې د ترز بیا ولې د ترز بیا که د هغې په ځای د مونږ او پلار زوی ویشتي وو نو نن به ته نه مړ کېدې بالکل د ټیکوې د ترز بیا زمونږ مشن هم دغه و نو بس کامیاب نه شو خان جی تاسو خو وی چې سواد ته به چکر لګو او ځان سره به چې ټیم بوځو چې نه هغه سواد شو او نه هغه چې وی خان جی خان جی غضب و شو غضب عمران حمزه و بوشته حمزه انا تا چې کوم بلکو نو پتاغه لمبو کې بوس تم سوځه تا بابا بابا ما حمزه وښته بچي دا دې سوکړو دا دې حل څه کارو کته بچي تا حمزه ورې وښته دا څه کار Oh!
نن خپل ځان خوخو او نه تاسو. مازر خو ډیر درځيږي هیڅ پنه کو وفا بس دومره وکو چې د دې ځای نه د وتو کوشش وکړو. راج راځه چې خپل کلی ته واپس لاړ شو. نن دا ظالمان خو به مونږه ژوندي پرې نه دي. وفا کلی ته نه بیرته تلو کې شته خو مونږ سوځولي دي. که کلی ته ځو نو هم مړه کیږو او که دلته یو نو هم مړه کیږو. د دې نه دا ثابتیږي چې مونږ کم قدم ایښی دی دا غلط دی او خدای مونږ له د دې سزا راکوي. راج راج راځه چې خپل کلي ته واپس لاړ شو واپس لاړ شو. زه تا ته مینت کوم تا ته مینت کوم. وفا ته حوصله وکړه چې یو پیر مونږ دې یاران خدا دې ناشتي مونږ خو پسې ټوله علاقه وکړه. وای چې زه دې اواز ولې برازې تا څه سوي چې ولې مونږ لاندو شو څه ستاسو لپاره خو مونږ دوه سترګې څلور ساتو خپه کېږې ولې. او بیا خو دا اختر کله کله وي. چته کې پیرما په فایل کو دی ولاته په فایل کو دی ګوتو لو ولي بس سیس دا پزړه کی ارمان پاتې شو ستارنه نه باور چې دې نشم پاتې.
لار باشم لار باشم انسپکٹر تا بد دین مخ کی دا سوچ کرے وے تا دے چا گریوان تا لاس واچو تے چا گریوان تا تے فاروق خان گریوان تا دی لاس واچو اس اس فاروق پر کرے زبس دمرا پیجنم چ مالاس تا کنو یو مجرم تا چولے دی زبس دمرا خبرن کم جے زما فرضو ما دا انسپکٹر بل ہر صفائی دو عدالت کی دجت پہ پیش کے زما مخ تنا انسپکٹر تچ پچ کم کمل قانون مانے تم نہ ناس کے استاد دا قانون دا قانون زما بشان چلے پپیا پپیا دا خبر تا وقت تو پار کیا کہ زما قانون تا بند تو سڑے کا بھائی باندھیا کی او کہ زما قانون تا دا تا دا ان سے تختی تا ہو جائے ہو جائے آرڈر آرڈر تعزیرات پاکستان دفع 302 لاندے ملزم فاروق خان ولد ملک خان تا دا 510 سزا حکم ورکئی I'm going to go to the house. I'm not sure. بہر مزی نشتا بچے بہر لوگے تندی دی سختی دی تکلیفونه دی کلی پکلی گرزی دل دی بچے د اونس نه پټی دل دی د پولیس نه پټی دل دی او لنډا دا چې د خپل سور نه بم یریږي بچے او شاته چستا شو د کور ولا کما بدنامی وشي بچے عزت خور سره خوري شي خو تاسو ته دی پته نه لګي خو بابا ما ته پته لګی دا چې کم قدم مونږه غشته دی هغه بالکل غلط دی بیا چې چاته دا پته ولګي بچي چې دوی د کور را تښتېدلي دي نو د دې ځنګل غونتې معاشره کې هر قسمه ځناور ګرځي بچي هر قسمه چې بیا نه د چا عزت ته ګوري او نه د چا مجبوریت ته بچي خو خیر ته ما له خپله نښه پته راکړه چې زه تا خپل کور ته ورسوم بچي هم به ورسو که نه بابا څه تکلیف کې بابا بابا دو ماغ ظالمان دی چو چارا جمع مڑ کو خوص ما پسی لگی دلی دی
ای بی خیرتو تاسو له شرم نه درځي چې د یو ماشومې مظلومې جنې په عزت پسې لګېدلې تاسو خپل مور خور نه لرئ ټیم بړې نه خرابې بابا افسوس خو مالم راځي چپکی سر د خپل بابا بیلی چپکی ځان بیلی لالا بیلی چپ سلگو سلگو یې مور جړیږي چپ ماشوما خله خور جړیږي چې د ودان کور تمبې پوری شي په داسې مینه د لمبې پوری شي